كچيرته یو ټیبل ولرو او غواړو چې هغه سارت کو مثلا دا یو ټیبل دا دبا وینس هم ورکم علي ولي احمد خان هم دا غلا تکراری کو چې یو څو دانې شي دا نمبر کوم د سکاش کو ګره بیا وڅ څو راځي شي مینه ګره څلور څلور وخت څور باندې مونږ اضافه نشته کړی پنځه پنځه شپږ شپږ ده کنه نور چم کاش څنګه شو لاس لاس اضافه خپل مینه راغله بیا اوس مثلا دلته ګره 22 درو درس څلور څلور وخت کوم دام د سکاش کو څه بوشي لاس لاس وګوره خپل اضافه شي صحیح ده خاصه بینه کو دغه به تکراری کو ته دغه ځای پورې به تکراری کو چې تکراری راشي څو لاته به موږ نشته کړو د سیو ټیبل لرو مثلا د کارمندانو لسته د شاګردانو لسته دا غواړو چې منظم کړو د منظم کولو فایده څه ده فایده پیدا وي چې یو خو به لیست ډېر ښه په ترتیب وي بل به د یو نوم پیدا کول پکې ډېر اسانه وي مثلا یو نوم نه ویشته مثلا خان پیدا کوئ له کوم حرف نه شروع ده له کې نه نو ته به راسن کوم لیست ته ځې له کې لیست ته ځې همهلته به پیدا کوي یو نوم به ډېر په اسانه سره پیدا کېږي پوه شوه هو وخت به نه ضایع کېږي نو اوس ګوره دا ټیبل ما انتخاب کړی غواړم چې دا سورت کړم دلته راځي او سورت کوي ګوره دې کې مونږ یو سورت اے ټو زیډ لرو اے ټو زیډ څه مطلب اسینډینګ له اے نه تر زیډ پورې او بلې څه شی ده سورت زیډ ټو اے چې ډیسینډینګ راځي پوه شوې اوس دا کلیک کوم ګوره دا به اے نه تر زیډ اول ټول اے والا راشي بیا وین بیا زیډ اوکې ډیسینډینګ کې بیا ما د زیډ نه تر پوه شوې بل دلته مونږ سره کسٹم سورت دا کسٹم سورت چې مونږ خپل په ځله باندې ورته وایو چې څنګه خامې راته سورت کړو مثلا اوس ګوره په دې کې ورته وایي چې کالم کوم کالم راته سورت کا کوم کالم راته سورت کا د نیم کالم راته سورت کا دا یو چې په کې څه شی دی ویل یوز دی یعنی خط د پکې ټیکست د نمبر د دا شاین دی پکې یا رنگ د پکې یا فونټ کلر دی اچ شی دا نو زورتا هم چې ویل یوز دی پکې څرخه میرا ته سورت کا اے ټو زیډ زیډ ټو اے اسینډینګ او ډیسینډینګ هر شی چې ورته وایي نو زورتا هم چې اسینډینګ اے ټو زیډ اوکې ورته سورت اوس مونږ کولی شو چې یو ټیبل څو لیبل سارت کو ګورو دلته مونږ څه لرو اېډ لرو چې زه غواړم چې دا ټیبل دوه واري سارت کوم درې واري سارت کوم یعنی څه رقم یعنی اوس ګورم ما اول کالم اول کې می کوم کالم سارت کړی دا نیم می سارت کړی ورسته زه ورته وایم چې ما ته ورډ هم سارت کا ایکسل هم راته سارت کا پروینس هم راته سارت کا نو بیا به څه ورته دلته راځي اېډ لیبل به کلیک کړئ اوس ورته وایم دین بای چې شه راته سارت کا ورډ راته سارت کا ورډ کم ویل یوز دی څرخه مې کا سمالست ټو لارجست لواړنا تر غټه پوری او لارجست ټو سمالست لغټنا تر وړ کچیر ته سمالست ټو لارجست وی اول وړ اده د ناراضي بیا غټه اده د ناراضي او کلارجست ټو سمالست وی بیا اول غټه اده د نه بیا وړ اده د نه وز دلته کچیر ته سمالست ټو لارجست ټو ته ما ګوره یو شی ته پم پام وی چې مونږ په وړ کې مو ویلی و چې کچیر ته دا کالم ترتیب کوم دا کالم به څنګه کیږي مثلا وز ګوره دلته ولې څو نمرې لري اته اته نمبر لري او دا لې څو نمبر لري څلور څلوي نو که چیرته دا غاتیا بار لاړ شي دا څلور څلوي لاندې راشي نو ګور د دې خلکو نمبر خرابي کې کنه خرابي که چیرته مکمل ولي بار لاړ شي او علي لاندې راشي بیا خو د دې نیم سورت خرابي کې کنه نو بیا به څنګه کیږي نو بیا چې دا کله چې مونږ دا یو کالم سورت کړی وي او بل کالم سورت کوو بیا هغه وخت سورت کوي چې امکان وي یعنی که چیرته مونږ دلته ډوپلیکیټ ولرو لکه اوس چې لرو څو دانې احمد لرو پنځه دانې احمد لرو ګوره دا دغه نمرې کمې دي د دې نمرې زیاتې دي که چیرته دغه احمد لاندې راشي او دغه احمد بره لاړ شي په لیست کې څه تفاوت نه راځي کنه او دا هم ورسره سارت کیږي
ګوره دا به اول دغه احمد به ټول بره لاړ شي، دغه احمد به ټول لاندې راشي، نو هم به دا سارټ شي، هم به دا سارټ شي. بیا دغه رقم که چیرته ډوپلیکیټ دلته و، یو قسم نومونه و، دا سارټ کوي که نه و، بیا نه سارټ کوي. نو زه عادي اوس ته ورته وایم ګوره سارټ کوي، وینې دا څلور څلوېښت شپږ شپېته بره لاړو او دا بل لاندې راغی، دا هم همداسې سارټ کړه، دا هم همداسې سارټ کړه، او اوس که ورته وایم چې بل لیول یې راته سارټ کړه. ګوره کسٹم ایڈ لیول بیرته ډیلیټ کلیک کړه، ډیلیټ بشي دین ورسته به ورواچو. ګوره زه هم چې شم راته شارټ کا ایکسلم راته شارټ کا سمالیسټ ټو لارجسٹ. اوس به دا څه وخت شارټ کی؟ اوس هغه وخت شارټ کی چې دلته مې یو قسم وي، دلته مې یو قسم وي، بعد هغه به دا شارټ کی. اوس مثلا څوک یو قسم شته؟ شپږ شپېته، شپږ شپېته، یو به یو قسم کو، دا به بیرته کینسل کړم. ښه، دغه به هم شپږ شپېته کړم، دغه به کم کړم، پنځه پنځوس به کړم. صحیح ده. اوس ورته وایم چې سورټ یې کړه او یو لیبل بل ور واچوه، ایکسل سمالیسټ ټو لارجسټ. اوس وګورم دلته احمد څو نمرې دي؟ شپږ شپېته. دا احمد هم څو دي؟ شپږ شپېته. خو دلته د دې نمرې پنځه پنځوس دي، دا یې څو دي؟ شپږ شپېته. که چېرته دغه احمد بره لاړ شي او دغه لاندې راشي، څه تغیر خو نه راځي که نه؟ نو په دې حالت کې ګوره چې دا مې یو شی وي، دا مې یو شی وي، بیا دا سارټ کېږي. که یو شی نه وي، بیا نه سارټ کېږي. اوس به ګوره صرف دا دوه به سارټ شي، دا نور نه سارټ کېږي. پوه شوې؟ نو اوس ورته وایم چې ایکسل اوکې کا، ګوره هغه دوه واوښته، پام وشو دا نور هیڅ تغیر رانغې. ولې تغیر رانغې؟ په دې خاطر چې دلته ډوپلیکیټ نشته. که چېرته دلته یو شی وي، برابرې وي که نه، دې ته سارټ وایي. نو یو ټیبل کولی شي تر څو مرحلو پورې سارټ کړي. پوه شوې؟ هر سارټ کوم بیرته تیسته کوه، کلیک یې کا او ډیلیټ. که غواړې چې اول دا شی اوس ګوره، اول دا سارټ ده، بیا دا ده، بیا دا ده. که غواړې چې کته پورته کړي، له دې ځای نه یې کته پورته هم کولی شي. بل مای ډیټا هیز هیډرز. هیډر څه ته وایي؟ دا عنوانو ته وایي. اوس ګوره دا نیم له کوم حرف نه شروع ده؟ له ان نه شروع ده. نو دا ولې نه سارټ کیږي؟ یعنی ګوره دا ایم باید د ان وروسته راشي. ولې نه سارټ کیږي؟ په دې خاطر چې مونږ دغه آپشن کلیک ده چې مونږ ټیبل هیډر لري. هیډر چې لري، په هغه صورت کې په هیډر سره غرض نه کوي. خو که چېرې هیډر نه لري، بیا ته دا میسته کوي، بیا درته هغه هم سارټ کوي. ان نه چا نه وروسته راغی، کی نه وروسته راغی. پوه شوې؟ دته سارټ وایي. په سارټ باندې پوه شوې؟ بل د فلټر. فلټر څه مطلب؟ فلټر څه وایي؟ ها؟ فلټر وظیفه څه شی ده؟ څه وایي فلټر؟ وایي دا فلټر شوی اوبه دي. امن سره؟ جدا کول. فلټر؟ جدا کول. دلته فلټر څه لپاره ده؟ که غواړې چې جدا یې کړې، مثلا زه ورته وایم چې کوم شاګردان چې د کابل دي ماته یې جدا کړه، یا کوم شاګردان چې مثلا د وردګ دي ماته یې جدا کړه. صرف هغه شاګردان راته وښایي چې د کوم ځای دي، مثلا د لغمان دي. نو ټیبل سلیکټ کړه او دلته چې کلیک کړه فلټر. فلټر چې کلیک یې ګوره، دلته بټنونه پیدا کیږي. یعنی ته اوس کوی چې هر کالم فلټر کړي. مثلا زه په دې کالم کې ګوره دا ځای کلیک کوم، دلته ګوره ټول نمونه دي. زه ورته وایم چې ټول نه راته ښایي، صرف چې شی راته وښایي احمد. اوکې که ګوره د احمد په نوم چې هر څو شاګردان وي، ټول درته ښایي. پوه شوې؟ ګوره ټول هغه شاګردان چې د احمد په نوم. یا مثلا دلته ورته وایم چې علي هم ورسره وښایي. اوکې که اوس به څوک څوک درته وښایي؟ علي او احمد به درته وښایي. یا ورته وایم چې نه، ټول راته وښایي. بیرته دا سلیکټ آل کلیک کړه. اوکې که ټول درته وښایي. مثلا په ورډ کې ورته وایم، ورډ کې زه ورته وایم چې سلیکټ آل ټول مه راته ښایي. هغه څوک راته وښایي چې څو نمرې یې اخیستې دي؟ پنځه پنځوس. اوکې که ټول هغه کسان به درته وښایي چې پنځه پنځوس نمرې یې اخیستې دي. مثلا یو بل هم ورسره اضافه کوي، وایم شپږ شپېته هم ورسره راته اضافه کړه، ګوره هغه به هم درته اضافه کړي. یا بیرته ورته وایي چې ټول، ټول به درته وښایي. همداسې په هر کالم کې فلټریشن کولای شي. مثلا په پروینس کې ورته وایم چې ټول مه راته ښایي، څوک راته وښایي؟ کابل. ګوره کابل والا به راته وښایي. یا مثلا ورته وایم چې وردګ راته وښایي. له چا سره؟ له قندهار سره. اوکې که اوس به وردګ او قندهار درته وښایي. اوس کولای شي چې د دې تر څنګ دا نور هم ورسره سارټ کړي. زه وایم چې صرف چې څوک وي، احمد وي او د کوم کوم ځای وي، د قندهار او د وردګ وي، نو اوس به څوک څوک درته وښایي؟ صرف هغه احمد به درته وښایي چې هم د قندهار وي، هم دې وردګ وي. نو په یو وخت کې کولای شي چې هر څو کالمه سارټ کړي. د څه په خاطر؟ تر څو یو شی په اسانۍ سره پیدا کړي، سپېسیفیک ریکارډ پیدا کړي. مثلا دورته چې د پلانی ولایت، پلانی ولایت کې بیا هغه کسان چې کامیاب وي، په کامیابو کې بیا هغه کسان چې نمرې یې جګې وي. پوه شوې؟
نو دغه شی ته فلټر وایي. که بیرته مو غوښتل چې ټول راشي فقط دلته ورته وایي چې کلیئر فلټر فرام پروینس، بیا دا ټول کلیکوي چې بیرته ټول راشي، بیا دا ورته وایي چې بیرته کلیئر شي. مثلا ته ورته وایي چې دا دې کلیئر شي، کلیئر که دا به بیرته کلیئر شي. که بیرته ټول فلټر ختموي سلیکټ یې کړه او له دې ځای نه فلټر بیرته دا شی ایسته کړه، فلټر بټن به ایسته شي او که بیرته کلیک کړي بیا بیرته به راشي. کلیئر له دې ځای نه هم کولای شي کلیئر فلټر، مثلا که کوم یو فلټر کړی وي نو ورته چې کابل اوس که بیرته کلیئر کوي له دې ځای نه هم کلیئر کولای شي، بیرته اپلای کړي چې بیرته له سره اپلای شي. دې شي ته سورټ وایي، فلټر وایي. پوه شوې په فلټر باندې؟ دلته ګوره فلټر کې نور آپشنونه هم شته چې سورټ د سورټ وایي ټو زایټ، لکه مخکې چې سورټ واغه سورټ دلته هم شته. کلیئر کلیئر شو، فلټر بای کلر. که چیرته زموږ ټیبل کلرونه هم ولري د کلر په ذریعه هم ته چې صرف سور رنګ والا راته جدا که سور رنګ والا ورته جدا کړي، او یا دلته ګوره خپله ورته هغه ورکولی شي. اوس ګوره ته ورته وایي چې ایکوال مساوي دي وي، څوک دې له چا سره مساوي وي؟ مثلا ته ورته وایي چې چا سره دې مساوي؟ احمد سره. اوکې کا ګوره سور به څوک درته وښيي؟ احمد به درته وښيي. یعنی ګوره دلته په هغه کې هم ته سورټ کې ورته کولی شي چې خپل په خوښه ورته وایي چې ډز ناټ ایکوال ټو، چې مساوي نه وي، بیګینز ویت شروع وي او اینډز ویت ختم وي. مثلا ته وایي چې هغه نمونه چې ختم په زید وي، په ای ختم وي، داسې کنټینټ زی کوم حروف ولري ته ورته وایي چې مثلا هغه څوک راته پیدا کړي چې څه شی ولري، ایم حرف ولري، یا مثلا څلور ولري. اوکې که هغه به درته فلټر کړي، دې ته کنټینټس وایي. او بل په دې ځای کې ده ډو ناټ کنټینټ، چې ونه لري. مثلا زه ورته وایم چې څلور څلوېښت پکې نه وي، هغه ټول راته جدا کړي، تمغه په ټول درته جدا کړي چې څلور څلوېښت پکې نه وي. دا فلټر په دې ځای کې نشته، چون ما دا ځای کلیک کړی و که نه، هر کالم چې کلیک کړي هماغه کالم فلټر کوي. اوس ګوره دلته ورته وایم چې څوک راته وښایه ایکوال، چې مساوي وي له څو سره؟ څلور څلوېښت سره، یا ناټ ایکوال ټو، چې مساوي نه وي. ډو ناټ ایکوال ټو، مساوي نه وي له څو سره؟ څلور څلوېښت سره. اوس به څلور څلوېښت نه کوي، نور به ټول درته کوي، او که کلیئر یې کړي بیرته به کلیئر شي. نو ګوره دغه ټول د فلټر کنډیشنز دي چې څه رقم باید فلټر ورکړي. دا د خط لپاره شو، د ټیکس لپاره، او دا د نمبر لپاره چې مساوي وي مساوي نه وي، زیات وي زیات وي یا مساوي وي، لږ وي لږ وي او مساوي وي، بټوین په مابینس کې وي، ټاپ 10 لاس له ټولو نه جګ راوښیه که نه، ابو ایوریج متوسط نه لږ جګ وي متوسط نه ټیټ وي، دا ټول فلټر شو. پوه شوې؟ فلټر په روزانه کارو کې ډیر زیات استعمالیږي. هر دفتر کې چې اوسئ فلټر ډیر زیات استعمالیږي. خو د فلټر لپاره کوشش وکړئ چې اول ټیبل سورټ کړئ. په دې خاطر اول دلته څه ورکړی دا سورټ یې ورکړی، بیا وروسته فلټر ورکړی، چې اول ټیبل سورټ کړئ بیا فلټر کړئ، تر څو ډیر ښه منظم درته معلوم شي. پوه شوې؟ دې شي ته فلټر. پوه شوې تر دې ځایه؟ نن درس همدومره